وزیر اعلی خیبر پختونخوا لخوا د لاسون معذور او بیا ته د وظیفې او نوکری ورکولو وعده شوې وه، خو اوس په لاسونو معذور عبید وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان نه د عملی شکایت کړی او ویلی دي چې وزیر اعلی هاوس عملی نن ورسره بدتمیزي کړې ده او ورته ویلی دي چې هر میاشت اکم باندې راځه او وظیفه دې اخله. عبید وزیر اعلی نه غوښتنه کړې ده چې د هغه طرف نه د نوکری اعلان نه پس چېرته چې هغه نوکری کوله هغه خلکو هم د نوکری نه بهر کړی دی، هغه د وزیر اعلی نه د وظیفې مکمل طریقې سره د ورکولو مطالبه کړې ده چې بیا یې څوک ذلیل نه کړي. وزیر اعلی خیبر پختونخوا لخوا د لاسونو معذور عبید ته د وظیفې او نوکری ورکولو وعده شوې وه، خو اوس په لاسونو معذور عبید وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان نه د عملی شکایت کړی او ویلی دي چې وزیر اعلی هاوس عملی نن ورسره بدتمیزي کړې ده او ورته ویلی دي چې هر میاشت اکم باندې راځه او وظیفه دې اخله. عبید وزیر اعلی نه غوښتنه کړې ده چې د هغه طرف نه د نوکری اعلان نه پس چېرته چې هغه نوکری کوله هغه خلکو هم د نوکری نه بهر کړی دی. ټولو نه اول زه د مشرق ټي وي ډېر شکر ګزار یم چې هغوی زما په دویم ځل باندې خبره عوام او وزیر اعلی صاحب ته مخې ته کړه. جی د پیر ورځ وزیر اعلی صاحب راغلی او کیسه خانې ته دورې بندي زه هغوی خوا ته لاړم، هغوی زه خپل په ګاډي کې کینولم، وزیر اعلی هاوس ته ویوړم. جی هلته بیا ما سره وعدې دوه وشوې چې یو به موږ تا له وظیفه راکوو، جی یو به تا ته موږ نوکری اعلان کوو. جی نو بیا پرون زه لاړم سیم هاوس ته، ما د ځان سره اخبارونه ویوړو چونکې زه د شنګلې یم، زما علاقه ډېره لرې ده، زما په علاقه کې واورې پرتې مای چې زه دی ما ته داسې یو پاڼه راکړي چې سبا زه په آسانۍ باندې راځم سیم هاوس ته او ما ته وظیفه میلاویږي. نو هغه نوکرانو ما ته ویي چې بس صاحب تا له وینا کړله ته هره میاشت کې راځه د دې ځینې وظیفه وچته وه ټیک ته هغه ما له ډېر عزت راکوو، الله دې هغه له دې اجر ورکړي. زه به هغه ته چې زه سو ژوندی یم زه به دعا کوم، خو ما له خو سپراسز لیټر په کار دی چې کنه چې سب هاوس ته راځم ما ته په آسانه زما وظیفه میلاویږي او په اسانه زه خپله وظیفه وچتوم. جی او جی او ما به ارباب ایوب جان بچو سره په منډۍ کې کار کوو، هغوم ماته وینا وکړه چې ستا اوس کار ته ضرورت نشتی، ته مه راځه، تا له خو وزیر اعلی صاحب غټ اعلان کړی دی. جی نو زه وزیر اعلی صاحب ته اپیل کوم چې ورې زه ډېر کسانو ښه کسانو سره وم، جی هغو زما ډېر خیال ساتو، هغوم اوس زما خیال پرېښود، ولې تاسو مال هلته اعلان وکړو او دلته جی نه ماته سلیټر میلاو شو اسم ماته میلاو نه شو. زه د وزیر اعلی صاحب شکر گزار یم، هغه چې دا کوم عزت ما له راکړلی دا به زه ځان سر قبر ته وړم، الله پاک ته به یې خیم ټیک ته ما سره ډېر عزت ما ته هغه راکړلی، خو لیټر څه ماته نه دي میلو شي. په کار دی چې ما ته لیټر میلو شوی، د دې نه مخکې امیر حیدر هوتی خان ما له د لاسونو اعلان کړی و، هغه هم دقه شانتي پاتې شو، هغه لاسونه ما ته اوسه پورې ونه لګېدو. نو زه داسې دا ویم چې دا داسې نه شي هغه شانتي کار بیا زما سره وشي، ولې زه معذور یم، خپل محنت مزدوري مې کوله د هغې نه مووتم. جي